ژوند یو رنګ نه دی، بیلابیل رنګونه لري. د خوښیو، غمونو، دردونو، خوږو، ترخو، لوړو، ژورو، ښو، بدو، خندا او ژړا د دې ټولو ټولګه ده. موږ مجبور یو چې د دې هر څه خوند وګورو. د سحر په تمه به شپه تیروو، د پسرلي لپاره به خزان زغمو، د ګټې په خاطر به تاوان ته غاړه ورکوو، د کامیابۍ لپاره به ناکامي منو، د وصال لپاره به هجران ګالو او د خندا لپاره به ژاړو. نه ټول عمر غم وي، نه ټول عمر خوښي، نه همیشه پسرلی وي، نه همیشه خزان. څوک چې همیشه خوښي او کامیابي غواړي، هغه د کامیابۍ او خوښۍ په خوند نه پوهیږي. څوک چې وایي همیشه د پسرلی وي، له طبیعته خوند نشي اخیستلی. همدغه خزان دی چې د پسرلي قدر راښایي او ناکامي ده چې د کامیابۍ په خوند مو پوهوي. درد، غم، ستونزې او کړاوونه په دې معنا نه چې موږ پکې ورک شو، بلکې د دې لپاره چې ځان پکې ثابت وساتو، خام پاتې نه شو، ځان پکې پوخ کړو. شپه که توره او تیاره ده، خو ستوري او سپوږمۍ ښه پکې ځلیږي.